هغه ساده جونګړه ورانه شوله اوس پرې شغلې د تبسم نه راځي واپس به جوړه تر قیامته نشي اوس پې اواز د ترنم نه راځي دلته راتلل به مزدوران او خانان دا و خالص آستانه د مینې ساګ او سوکړک د غریبۍ و مګر و درستخان به پیمانه د مینې دلته به ډېرې شوګیرې کېدلې دلته کېدلې د هولو قصې وی به د سرو شونډو خالونو په ځای د وچو شونډو او آهونو. بسم الله الرحمن الرحیم. د صلاحالدین ستاسو د میډیا د ټیم د ټولو زه مشکور یم. د ایم ایس صاحب د بړخیلې زموږ ډي ایچ کیو هاسپیټل د هغې خصوصي زه مشکور یم د عوامو. داسې د 28-29 تاریخ ته یو واقع وه، یو هلک چې د هغه نوم مراد و، د تاڼې د سرو ګټو علاقې سره تعلق و، د کور نه بېدرکه شوی و. بیا هغې کې په 3 تاریخ باندې اف آی آر وشو په تاڼې څوکۍ کې د 3 ملزمانو خلاف. نو په هغې کې بیا مونږ سرچ شروع کړو، د علاقې هم سرچ وکړو، دغلته چې څونه ویران کندې خوړونه وغیره چې د سړی د اوسه پورې میلاو نه شو میا بي چې هغې دا قاتلانو د ملزمانو دا وجلی. نو هماغه شان وه چې هغه مونږ ته د هغه نن ډیډ باډي میلاو شوه. مونږ ته سورس انفارمیشن و، نو مونږ تقریبا 1 بجه هلته ریسکیو اپریشن شروع کړی و. خاص کر زه د ریسکیو 1122 زه ډېر مشکور یم چې هغې هم زموږ سره په دې اپریشن کې راسو. د تڼه کې خادم آباد په علاقه کې مونږ ته یو کوې چا ښودلی و چې په دې کې ډیډ باډي پرته ده. نو هغې کې مونږ د 1 بجې نه لګیا وو، اپریشن هم پکې کوو، ریکوري. نو بیا الحمدلله په 4:30 بجې باندې هغه ډیډ باډي د مراد دغه ځای نه ریکور شوه. بړخیل هسپتال ته مونږ بیا فردر دلته راوړله د صفایي دپاره، د هغې د ډریسنګ دپاره، پوسټ مارټم دپاره. باقي زموږ سره ایم ایس صاحب، ډي ایم ایس صاحب، ټول چې د هسپتال څونه سټاف دی ډېر ښه تعاون وکړو. هغې چې کوم ډریسنګ او کوم پوسټ مارټم هغه هر څه برابر وشو. اوس د هغې چې کوم لواحقین وو هغې ته مونږ ډیډ باډي وسپارله، هغې ته حواله کړله. انشاءالله ماسپښین مونږ پس به بیا د جنازې هغې ته بیا به جنازه کې مونږ شرکت کوو. نو بس انشاءالله اوس زمونږ ته لږه ګرانه دا وه چې د کوم میسنګ پرسن و د هغې تلاش هم و، پلس چې کوم ملزمانو د هغې تلاش هم و. اوس مونږ ته کار اسان دا شو چې چونکې باډي ریکور شوه، اوس د ملزمان زمونږ ټارګټ دی. نو امید لرو انشاءالله چې ډېر زر به ملزمان هم مونږ د خپل میډیا او د خپل عوامو مخې ته هغه انشاءالله راولو. قصې د وچو شونډو او آهونو قصې د محبت د هر شهید په غم کې دلته کې